شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې مهربانه بادشاه دی. زمانم امان الله دی. د سلطان وس کلی سره تعلق لرم. نن دا کوم غونډه چې دا دې تر بلل شوی یو او د یوت ممبر یم. او ما وی زو د خپل تقریر آغاز د یو شعر نه کومه. هغه شعر زما نیر شو خو سره تریات شو. زما استاد امام شوغارا قمر الله خان قمر سے ما ډیر زبردست او ډیر خو استاد می پاتې شوی دی. ما پی جنی دومره وس می نشته چې زستا سو ملمستیا وکړم. دومره وس می نشته چې زستا سو ملمستیا وکړم. دا خو یو دستور دی چې شاخان زی ملنګانو لا ګرانو ملګرو دا څومره چې تاسو دلته راغلی یې ستاسو د ټولو ډیره زیاته شکریا دا کوم. بالخصوص د مولانا طارق صاحب طارق علي د باچکټي د دې ډیره زیاته شکریا دا کوم چې الله په دې یوت ممبرانو کې موږ له علما راکړل څومره ښکلي ملګري موږ ته ناستي. د دې تنظیم په حواله باندې به خبرو وکړو. دا کم موږ چې دلته راغونډ شوي د دې مقصد صرف او صرف زما ورور نیاز صاحب خبره وکړه چې د الله رضا ده او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام طریقې مبارکې دي. د پیغمبر علیه السلام حدیث دی خیر الناس من ینفع الناس. بهتر کس هغه دی چې هغه نورو ته نفع ورسوي او د نورو په پایده باندې راشي. مونږ که په کلو کې الیکشن ګټلی دی او مطلب د هغې ځای زبر ته خپل ذاتي یو خبر وکړم. ما د خدای پزل دی ستاسو دعاګانې دي 1453 ووټ مې اغستی دی. که هغې خلکو په ما باندې اعتبار کړی دی خو د یو مقصد دپاره به یې کړی یو داسې چې په ما یې چې څنګه کړی دا داسې په ټولو باندې کړی دی. خو زه به ډېر په افسوس سره باندې دا خبره وکړمه چې که حکومت موږ له سره نه کړل نو موږ خو دومره کولی شو چې د دې خپل مطلب د دې خپل جیبه کم ذاتي خرچه چې موږ کوو د هغې پیسې غریبانانو وروڼو دپاره ورکولی شو. دا صلاحیت دا په دې نوجوانانو کې الخ چې دا دلته راغلي د خدای پزل دی په دې کې 100% فروت دی او ډېر ینګ کنډیډیټ دي ډېر زیات. څوک پکې فوټبالران دي څوک پکې کرکټران دي څوک به پکې د والیبال دي. په تاسو کې ډېر زیات یو لوی صلاحیت پروت دی او مونږ دا سلا وکړله چې د دې نه پیدا واخلو د خپلو نوجوانانو نه چې دوی له خلکو اوټ ورکړی چې دوی په کور کې او په کلي کې په غټو سترګو باندې دې خلکو سره مخامخ کیږي. نو که د هغه د حکومت فنډ نه وي خو چې زمونږ دا خپل کم مونږ کم پنډ راټولو چې دی او د خلکو خدمت پې د زړه د اخلاصه کوو او د الله رضا طلب کوو نو ان شاء الله دا به ډېره زیاته غټه فایده. او بله خبره ګرانو ملګرو زمانه یریږي په مونږ پورې به اکثر خلکو ټوقی کولې یره بنیریان قمقلان دي. بنیریان قمر الله صاحب ډېر زیاتې دغه ټوق ټقالې به زمونږ تاریخ هم خالن کې ګډوډ کړی و. زمونږ ځان له یو تاریخ دی خو مونږ بدقسمتي دا ده چې هر شیز له توجه ورکو خو خپل تاریخ له توجه نه ورکو. مونږ په ازاهیلو کې په نوشهره کې نو هلته کې ملګری دسې ناسو نو یو کس پکې وي یاره سالن یې راوړه سالن تې توی شو. نو هغه یو وتی څه د ځان نه دې بنیرې رخ کړی دی. نو ما ورته ویم باچا تاته پته ده چې زه د کم ځای یم. وی نه وی که در ځای یې خو زما د ملګري ځان نه بنیرې رخ کړی د خدای پزل د ایمانی غیرت دی چې پې تاو شو چې مې ووایم نه دې دا سالن خورمه او نه دې په دسترخوان کینم. زما دې په خدای قسمې د نوشیخري نه وږی راغلی وم د سواړې په چوک کې مې کباب خوړلی. غیرت غیرت خو خلک زمونږ نه زده کوي او اتپا خبره کوي. اتپا خو د خدای پزل دی د بنیریانو نه خلک زده کوي. او دا یاد ساته یاد چې هغه د سوابۍ د باډر د غازی کلي نه راواخله د خودو هیلو نه او تر د ملا بانډې پورې دا څومره ایریا چې ده که څوک هم دلته صدر رخ شو دا به قسم کو چې په دې کې به نه پالټي بازي کوو
نه به پکې خپل نوم شهرت کوو، نه به پکې داسې یو بل دغه کوو. او نه دا درته وایم چې زما رونو دا ګورې پرون مونږ اے سی صاحب او ډی سی صاحب لتلي و، هغوی ما ډېر ښه پېژني. دا درته سپا خبرې کوم، زما خبرې به لږ سټریکي خو بهانه غواړم. ما هغوی ته وویل چې مونږ ستاسو سره هلته کې کم قمر الله خان صاحب د هغې ګواه دی، هلته چې کم پروګرام و په سکول کې و د منشیاتو خلاف، په هغې کوم هغې سره زما تعارف شوی. نو ما ورته پرون هم وویل چې صاحبه زمونږ د مې خپل راشه، ځوانان دې دی په سر باندې شفقت لاس کېدی، د دې حوصله افزایي وکړئ. خو هغوی چونکې را نه لل، څنګه چې نیاز وي د هغوی په دفتر کې به دا بل میټینګ وي. نو زه یمه چې د هغې دفتر خو لویه خبره ده. راځئ جی مهربان. بلی پیری له به انشاءالله دا 104 ممبران چې کوم دي دا به راوباسو، او هغې پسې به هلته کې ځو هلته کې چې مونږ نه په غزالي سکول کې میټینګ کوو، نه په ګیټس هاوس کې میټینګونه کوو، میټینګ به بیا هلته کې کوو. او چې دا مونږ کم خدمت ته خلکو وکړو، د دې ورته سترګې شوې، نو ګورې دا به مایشتیا طرف ته نه بوځو چې نن مونږ له هغه خلک رانغې زمونږ پروګرام به پې خراب شي. د خدای پزل دی او ستاسو د ځوانانو برکت دی. دا کم کار چې مونږ ستاسو نه دا تنظیم اخلي، او دا کم مشران چې دلته راټول شوي، دا ډانچه د کم تنظیم رغی، نو دا خو تاسو له اے سی صاحب او ډی سی صاحب برازي، او تاسو ته بیا مینتونه کوي چې مونږ له دا پلانې کار وکړو. مونږ په تاسو باندې ویاړ کو، او ویاړ د باندې دی کو چې د ضلع مونږ افسران یو، زمونږ نوم مخکې اوچتېږي، دی به مونږ له داسې انشاءالله راځي. خو دا به د خدای سره عزم کو، د خدای سره به واده کو چې خدای پاکه مونږ په دې یو لوی خدمت کې راوتی یو، په یو لویه جذبه باندې راوتی یو. خدای ته راله توفیق راکا چې زمونږ د لاسه دې خلکو ته خیر ښېګڼه ورسي. ستاسو د ټولو یو ځل بیا ډېره زیاته مننه، یو جهان مننه، یو نړۍ مننه چې تاسو رالی او زمونږ د ماتې ګوړې خبرې اورئ. زبر ته شعر په اخیره کې بلوی ما، او بیا د خپل اختتام تقریر ختمامه. ملک زمونږ خدې خولی بیرو پونه کار نه کیږي، او بی د حرامو په کې بل یو کاروبار نه کیږي. ستا په دې پاک ازمکه خدای د هیڅ کمی نشته دی، ستا په دې پاک ازمکه خدای د هیڅ کمی نشته دی. خو نن دومره فسادونه دي چې شمار نه کیږي، او عمر دې ورا کړې دنیا کې دومره ربا، عمر دې ورا کړې دنیا کې دومره رب. هغه خو نن د خانانو د بیګار نه کیږي، او خپې پوخېږم چې دا ټوله بدماشي ده، خپې پوخېږم چې دا ټوله بدماشي ده. اوس مې نه رسي کنی والله، دا بازی بازی مې د یو گزار نه کیږي. او د ظلم شپې سبا کول څه آسان کار خو نه دی، د ظلم شپې سبا کول څه آسان کار خو نه دی. امان الله دا خرڅه په قلاره کیږي، په تلوار نه کیږي. ډېر مننه.